Araş Toguri, da one of the most famous zaydi de Istanbul'la. Dizi pisiydi de, dizi norti. Kaç norti dua savadı? Çavar pasvar la sava dru pinzuz ki jor savadı. Takriban pinzuz sava yov av ya kale kiri. Pakhanay da rakam, şatumu. Nau yuz da rakam di. Da sari ur çenç kari di. Tera ur şay sayı jor kari di. Adi ya gaza ya, yuva şapiri khulay da. Professional video delta jori di. Şakhan ki Istanbul. Rakim çiğir ularsam, yok sok nasıl çi daha çiğir ularsam, kalvar olur bakayım. Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve barakatuhu. Nın bu vlog de otel de reception se şiroku. Da bandi burvu uzu, nora kapı balet uku. Ne bir vlog de şaralas. Nın uraz, de cümle uraz da, cümle muz razı kazası uyu. پرون شپا سرگردانی و سهر موز بیمو کلا بیام نام بیده سوی خوب نرکتی چلمر را خطی بیا بیده سوی ومن المونز راس کزاسو اوست تقریبا پینزه بجه دی چیز را وطلی اما نرمونز کزاسو اوتل که بیا نشتا منو وقت بیایم نکره دشکارا و خیر مخت چی چی رزو آغاز اینو دشکارا کن اوتل خب نو پا آغا سر کدی دابل سر تیرا ور ورسی دو چی بیخیده لچی دست را کار چه دستی آمین روڈ دی او په داغه د هوټل په روډ کې دلته دا ډابا دی او برګر مرګر به وخوره نشتې په ځای کې به ودرېږي د مازګر اذانونه هم شروع دي هوی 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 سمه ډابا ده څنګه برګران نشانې ورکړي دي شل کلي دي مصاله لکه چې بسم الله الرحمن الرحیم عجیب جانور ہے کتنا بھی کھائے پھوکا ہی رہتا ہے مست جوک مرر یا ہسره الکټ ہس چیر چم ډوډۍ وخوره دا د غه رستورانت دی سم غټ ځای دی درې منزله دی درې منزل ته زه راوختلم د ټوایلټ دپاره لاس پرولو دپاره دغه تشناب دی لاندې بل منزل او دا بس کوچنۍ ګلۍ ده بیا هم ځای ماشاءالله غټ جوړ کړی دی فی الحال خو رش نشته یا دغسې موږ تېریږو راتېریږو رش نه یي لیکن د دې دا سوپو دا ځایو ته ته ګورې لکه لکه ښه چې داسې مشهوره ځای او یو وخت یو وخت ډېر ډېر پر راشي د دې بعد اوس چې دی لاندې منزل راځي لاندې منزل خو نو هغه چې موږ ډوډۍ وخوړه د هغه د مځکې هغه روړ دی او اسد وایي لږ خوابدې دي ګپه نه کوي پخلا بې کو اسد وایي اسد رات گئی رات گئی رات گئی بات گئی نو ما کی صدر تو وکړه نو تا چی چی وکړه چې ته راکښته سوې او زه نه وم ته پر غلط سټاپ باندې تا سوې وې لاندې تللې وې ویډیو جې کول بالکل ورډ پر هغه ځای چې نو ته بیا لته دې سټاپ تر اورې سي ته چې چیرې وختلې و هغه ځای چې را اورې سي دل را تاسو نو خلک را تا کی را تا کی را تا کی ستا هیڅ درک نه مال ودی دی آیا چې تللې وې چې نه ته وکړلې ولانی منان چې مخ مینا واړی کشتی به لا روان اسول الله تا ولاړی ما په سروده سم هو د زما یو شریک په چې دی په چناب کې وای چې نه باندې وای څوب نه ستو لاړ کشتی نو نا سم نا سم یو اړ یو هغه پل په چې پر استلا اس په لوري ال ته در ل لمبیا را نن در کې دلته بیا بل په چې ور ل چپلا اس در ان 15 ته 15 منټه وک دورې مې درڅ کاری بتر ال مال وس کو ټل ټل لاړ سم د دې اکشن ما داسې نه ما زه ټل ټل سم د دې ډیر اس پی داس بیا و سو ټل څنګه پیدا کیږي یا که د دې اکشن هم داسې نه دی و ټل ټل کلی خو انټرنیټ مې هم نه دی ورته بالکل دا نت نو دا ځای کا خراب نو نا اسنا اسنا ش چې زاره تر کې سم راځي پر څم سرګردان بلانه مال درځه بالا و ټل خالته چکلل ما را حالت کو نو بارا گل روز وږي و ډوډۍ منو خړلې او ټل څول مورې چې وای فای کنیکټ کی ستا میسج را لې نو وای بارا په ډوډۍ پوس نه زه خړې چې په ډوډۍ پوس وې ټل کوم نو بارا دا غس خو وریم بیا څو کو دي وریم بیا بغل ته خما هی ننګا ای ای استا و د دې چر راغل و غن نستي ډوډۍ خو او پر بل فای هاي بای دي نور سره یا خو زوش ما بنس کې مدار او ما بایم نور سره کې دي بار ما ته وځي چې ای اده زوري صاحب څنګه زوري صاحب بلا کا د نو ته خو در ما ډیر پریشان زک چورک زوم ما دا خو د تو اس پښینې خبر دا اوس به څنګه ټاکسي ته چوايي او
والله د شیاک پاتوم کور هوټل مو په یورپ کې و نو زه را ورسېدلم هغه زه هم سرګردان وم هغه کیسه بیا په تېر بلوګ کې کتلی شې بیا به وګورې نو خیر والله رات گئی چیرې تا سوی رات گئی بات گئی نن ورځ چیرې زه د خیر نن نه ورکېږم نن ورځ به چیر سر راوستو انشاءالله و پرون هم موږ ویلو چې بلو ماس ته به ولاړ شو هغه وخت نه شو پیدا نه ولاړ ورک به مو بس خیر نن به بیا ولاړ شو د خیره مین روډ ته راووتلو موږ چې کوم هوټل خاص د استنبول په دا زړه کې دی په پښو ولاړ شو در بلو ماسکا یا سوفیا پورې ښه ځای مو هوټل دی دغه مین روډ چې موږ د هغه طرف ته داسې راووتو دا مین روډ یا خوا ته بلو ماسکا یا سوفیا ګرین بازار اول بازار ګرده دا د پښو لارې دي ورته نږدې یو سمندر په هغه خوا کې دی دې خوا ته چې دی شی نشته په دا لاس کې شاپینګ سینټران دي د دې بغیر بل شی نشته ټرینس پر دغه روډ باندې دی ځکه چې دا مین روډ دی دا زه تر هغه بل سر و تر هغه سره پورې بیایي هغه ځای پر هر سټوپ چې کښته شې دا شاپینګ سینټران و هلته په خوا کې یا سوفیا او بلو ماسک ځان رسولی شي مین بازار یې دغه دی دا مین د ټرینس روډ دی چې یو سر و بل سر دی نو ډېر اوږد دی هر خوا ته چې ځې په ټرین کې کښېنه خپل مقصد ځای کې کښته شه شاپینګ سینټر بلو ماسک هر ځای چې دی موږ خاص په دا مابینځ کې دې خوا ته بغیر د شاپینګ سینټرانو د هغه شی نشته په هغه خوا کې چې دی د میلې ځایونه ټول هلته دي نو هر وخت په پښو روان دي د دې ځې پیسې دي د دې ځې نوټ دي غټ نوټ یې 200 دی تر 200 بل اضافه نوټ نه لري او دا تا ترک دی نن دا شاته څوک دی اسد بھائی دا به د تا ترک په خانه یا کس دی هناک څوک دا بل څوک دی پیسې مو اکسچینج کړې د دې ځې نرخ په یو څنګه و اسد بھائی نرخ یې یو څلوېښت لیره ده تر نور ورځو نن سم نو اوه بجېش خالي راخسي اوه ته بجېش راخسي او غټ نوټ یې 200 دی تر 200 اضافه نه لري اوه نن د جمعې ورځ ده بازارونه دوکانونه ټوله بند دي دلې هم د جمعې په ورځ د رخصتۍ ورځ ده ځکه چې ترکیې یو مسلم هیواد یو مسلمان ملک دی حکومت که څه هم آزاد دی خو بیا هم مسجدونه و اسلام و رخصتۍ د اسلام برابر داسې په قانون کې ډېر شان د اسلام مطابق هغه رقم دی او جوړ کړی دی نو دلې هم د جمعې ورځ ګرده چټۍ رخصت دوکانونه مکانونه بند د استراحت ورځ په ټکسي کې ولاړ شم دغه چې هغه ځای چیرې ځم هغه د ټکسي لاره سلام علیکم راده ماشاءالله ابی یتمدی اونلار یا بیراز داها گوتورمن لازم کرکه مراتونه دا راش تاسوینه خالی مرنه دل ډیره خلک راځي دل لوړ الته یو ځای دی چې په کم تعمیر کې به چې ورسه سره غالي سره بالستان ولا سره کالی در باندې واغوندې شاوخوا ټول ځایونه مالمی ری چای در کې او کوترې دې دې نږدې اعلانې ما به خالو به دلته نه دی او په انسانان مالمی ری نو هر څوک چې راځي دلته راځي او ما خپل شو کو چې دلته راځو نو چې دنونه ورته وبې ګور استنبول ټاور دی استنبول کې دا کاوروم ډېر مشهور دی دا راشوینې دا ګرده دا میلې خلک ودا ځای تر راځي دا چا په پاج ګورې پولیس هم سکیورټي مضبوطه ده پښان یو ګوره پښان په نو د دې زی نېشنل ایوان دی هر ځای دیم نازوی ګور خوراک مرک ورته شي ار ځای بلې دل کې په مسجدو کې دی په شاپینګ سنټر کې دی ګلیانې ملیانې په نومه شروع د دې ګلې دا بل سر ترالو په لوړ رواني لوړ لوړ دی خل دا ټاور دی دا ټاور کې ما د لوړ خلک ولاړ دي د سیل لپاره یا به د دې سره بل ځای نو چې ورته د ځای معلوم به هرش ته وګورئ دا ون آف د موسټ فیمس ځای دی د استنبول نه دلته چې راسي رش خو به یې د خلکو خامخا اس پاس یو څنګ بل څنګ ته ده
کوچنی کوچنی دکانونه د چایو یو بل چاور په 1453 کې جوړ شو دی تقریبا 1501 کال کې چې صاحب ته وکی دا غونه زور دی دونه 1501 کال یو اویا کال زور دا چاور دی ټاور د دې خط په مطابق دا خط څه وایي څه دی خط په مطابق دا وایي وایي دا څوک جوړ شوی دا ټاور رومن امپایر جوړ کړی دی په څه څه تاریخ دی دوله ساوت سلور کې نو دلته یو تاریخ دی او هلته بل تاریخ دی کله بل لاندې چې بیا راته سي د مخ عکس خو نه اندار مات نه معلومي نه یو او یا چې دلته وایي ریبل کړی دی هایټ یور پورته کړی دی بیا هغه تاریخ اصلي ده څه دویم تاریخ 1500 کال نو هغه ډیر وخت کې پر دا ځای باندې ما په کال وو دلته اوس نوې معلومیږي الوړ نور څه جوړې دي هم زور دا هم نو دا هم زور تاریخ د دنیا یو تر ټولو زور ټاور یا د زړو ټاوران څخه یو ټاور په فنۍ دا رقم شتومو نوې اوس دا رقم دی دا سره ور چینج کړی دی تیرا او شایسته جوړ کړی څه په پانه یو ټل دی دلته به چای مې وچ شو ټل دی د چای ټل دا شسته غلیا نه یوه دی شایسته بالر دا په پانه کې سي دی دته ګور په مې شان یې چې دی سونه چای په پان کې چای مال ته وچ شل دا غس را روانو دا و هغه زای د الور چې ور سي چې پنی م پنی چې دروازه باندې او تاریخي زای دی وای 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 دا شان ماته ډیر ښه خوند کوي ډیر شایسته یې سي دا زوړ تاریخي بلډینګ دی دا تاریخي شان په کوم څه دي د نن ورځې په څون درنه دروازه یې ده اوف یو ځای خو دی چې ټکټ مې کېټه چې رکی زتا سو ګورې سونه شایسته یې جوړ کړی دی مو ته لوړ لوړ سر ورخی دی پر کوم چیرې ولارسم یو څوک نشته چې دغه څه ولارسم لوړ ور وخې جام لوړ لوړ ور وخې جو به ګورو چې څه کې سره دا یا غزا یو شپری خو لا ده وای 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 ور دای لاندې شه روغ ور زو دی ور لا دا پروفیشنل ویډیو هم دلته جوړی دی هوا کې پر جان هوا نه وخت دی سبا راسي او ستاریکه کې جام مرزو بندوي بیا سبا څنګه ویډیو غانی وکي د دې زی فیسې 2500 یورو شایسته ځای دی ګرد استنبول لا دی لاندې تر مالمی دا مشهور بلډینګان دلته به مو ډېرې ویډیوګانې لیدلې د انسټاګرام د یوټیوب د سر ترې راختلي وي شنګیاوې دي بدال دي ټاور خو نو دا دی زموږ سره نږدې ټاور سره چې ودرېږې هم شایسته عکسونه اخیستل کېږي پره دا رقم داسې خلک عکسونه اخلي دې پی سي مې سیور کړي دي وختي لا ناستې شایسته عکسونه ویلې یعنې ښه یو بلو مسجد دی دا ریڈ ون هایا صوفیا دی دا غسینو شاو خوارا گرد دا غسی یو شکل مسجد ہونو دی دو بو او دا سمندر خوارا دا دی سولار و سبا براس دا دینو دا غیق شنن شروعی دی تعمیر نو دا لانج زای شخون کی چی راز دا شست لائٹون لگیر تک جر او دا سر دا خمنوولی دی چی آغا ایلیانی وی سری غلیانی وی دی کز ما دیر سوچ بندو چې راسم وی ګورم یا د اکسونو ویډیوګان جوړ کوم دغه د یوټیوب د پاره دی بلوګ د پاره ویډیو جوړ وسول سبا کوم نصیب شوی و را به سم پروفیشنل ویډیوګان به ټیک ټاک د پاره هم جوړ شي او د یوټیوب د پاره به هم جوړ شي دا ژر ژر لټونه شو خون کړه لار ګلیان یې په خونه یې سټایل باندې جوړ زای دی خوندور زای دی اگر دا لاندې زینې دی پر دیوال باندې زای زای لکه په خوا چې بدل ته شمان لګېدل او چې دا شته لټونه لګولې دي و به وځو د باندې چې دا وو دا سي ډېر دکانونه دي لکه دا چې وینه حالته د نن بیا یا دلته دا شان در باندې واغوندي اکتونه در تاخلي دا تاج کالی در باندې واغوندي لټونه دي کیسه د استودیو کې ویډیو واکسنه جوړوي څوک په مسجد کې به مزګر مونږ وکم نه وخت مې کې بیا مخته ولاړ سو و به ګورو چې کوم ځای ته به ولاړ سو چیرې اوس به چیرې ولاړ سو تاور ته اوسو علاوه المر خيجه ویل مر خيجه کلی دې سونو تور تور راځي سبارا سبابا را اوه اوه څنګه دکان دی لکه دې نو فوټو وچو لندې میوه ګرد سره ګډ وټ ټوبډیانی دي اپا د 200 میوه وکسین
شایسته دکان دی. اوی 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 گوره میوی و شان دی تازه تازه جسان در خرابه. اوی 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 گلات و تاور در چپی در خواده را کم من میجه اصد بایی سوچ بکش بندی وایزه چکیت که همه ورخیجم دل در خلا آغون راش کاش دی خلق دی در چپی در خواده تاور چی مرده در بانی سوینو منظره و میلای شایسته من میجه شخون که الله اکبر پر دی باندې مرشتي او دا ګرد خلک ورته ولار دي ټیکټ وکي ولار سي ما شام ځان سو دی ته انتظار کې د دې در مخه 200 کارونه مړ نور کولای ته او دې ته چې وخه جه چې هغه چالته بل ځای ته تل هم شاو خوا ګوره دلته ما غي کړه دا شاو خوا منظره کې سبا قرار شه دې ته مخه جو الله ته بوم لاړ شو د نن د پاره به سکیپ کو اوس به جواره روا د زور تاریخي مسجد کې به د ماښام لمونځ وکړو ماښام سره باندې مردلې به د هغه بازارو کې سره ګرځو را ګرځم ماښام لمونځ چې وکړو بیا به مخ ته ولاړ شو او کوم ځای ته چې مو نیت و راخولو ومو کتله و هغه کومې اکټیویټیانې چې کېږي هغه مو ونه کړې عکسونه مو وانه کړله او ټاور ته ونه ختو ټاور ختل زما په نظر بې معنا دي هغه څه لوړ ځای دی لکه هلته چې وغه شاوخوا خو مو هغه څه ولیده نو سبا شاید بیا راسو هغه ځای ته عکسونه مکسونه واخلو فلحال خو به دلته لمونځ وکړو ښایسته کوچنی مسجد دی زوړ مسجد اسد بای جماعت را کرد بای داخو اول وارو چی ما پا تا پسی المنز وکی ما شلا شستا وارو شینه تا خوبا نی دخ کردی یا نمی دی کردو وی می توس بیا او وی ما یکین در اکی داتا وی زوم وار یا ما منز نمی دی بیخی نمی و ما چلا وارو لادی کبول کی داسی وی نو بس لادی کبول کی کش که ما ریکاردین کردی وی خیر چی بل منز که بیا بی ریکارد کم استا اجازه سامه انشاءالله وا شو اس چی رزو دا خیر منز بیا تور که بیا بس چیر زه ده خیر اوس روان د اوټل پر فام د اوټل پر فام ګران بازار ته ځه حواله ته تا ته تا و ته مشتری رانی سه درځه له ته به راځه ان شاء الله و کوم پیدا ته مشتری رانی ولا او رانی ولا جنره دای دوه مشبان نو درځم ټیکسی کې شین است ده خیر د ګرین بازار پر فار روان دي ټیکسی په میټر روان ده اول بازار یا گرند بازار سره ورسیدو بازار ترالو بازار کې هم شي نسته سره ټول سوې دی یو خنند جمعې ورځ به بیا د غسیم نه وخت دی بندې شي مې بخرو برته به زو ټلته بیا غ مکډونل ترالو کم ته چې پرون راغلی وو نن به خوان پر واخم پرون خو مخ نه پر واس اناتولیا اناتولیا یا وای د نایټ از ینګ مکډونل موکی دل درال ته خو ده به ګرد کافی شاپونه دي شسته شسته لټونه لګ تاسو چې ولې دل له چای ورکیا ترکیش چای کافی کافی موفي به چې دا واته به چینو انجوای به کو فن و پر واخلو دل ده شسته شسته زاینو ته جوړ کړی وای وای څنګه موسم یې جوړ کړی یاون ته زم یاون فلم چای د دې چای شخون کې داس موسم کې بس دې د پاره رااله دې ځای دې برې سیستم دا راکړم دا غه برانا نو سروای چې بل برانې ادارې کوه اب شي چې چا نه چولې دې دا 66 بزي کې دوه درې دانې نور دي دا دوه دل د بازي سر کې مور خپل نال د پرتا نو ساتي د شفان دی وکي چای مو چې 66 وا وا تر ډېر پرېښې نستو غپ مو وکړه سات مو تیر صدا دی اخري چې بندیږي اوس نو موږ هم زه دیم سره بندیږي دا لایټونه مټونه سره لګولې دي ښایسته ښایسته لایټونه ښه خوند کې استنبول ښه ځای دی دا وخت نو دا سناټس هوا ښه ده په یخ کې ډېر یخ لري په ګرمۍ کې ښه خوند کې څنګه چې ما مخکې وویل د لندن وی ما پر خپله لندن د استنبول خوند د شپې د خوایې ښایسته هوا بېغمه بېغمې سړی سړی ګرځي د غله و د شي وام نه دا خو نو بېغمه دی امن دی او دا یو ډیر ښایسته رستورانت دی نوم یې څه دی زه د دې زه څو ګورم حسن پاسا کوناګي ولګه زه نوم له ویلې نو استنبول ته چې څوک په ګرمۍ کې راځي
باید بیا د استنبول خوند لیدلی چې په یخ کې دلی ډېر یخ وي. د شپې دونه ښایسته ماحول داسې خوندور ماحول وي. هوټل ته راورسېدو شاورما ورمو کې ځان مې ورسره پاک کړي. نو دا د نن ورځو بلوګ امید کوم چې خوند یې درکړی او بل بلوګ بیا انشاءالله بله سنډے یعنی بله یکشنبه یا د اتوار په ورځ بهونی په هفتې کې یو بلوګ اپلوډېږي او هم د سنډے په ورځ به اپلوډېږي. که ژوندي وو بیا په بل بلوګ سره واړو. امید کوم چې دې خوند درکړی. نو ښه وخت ولرئ.